مولوي صاحب محترم د احمد علي جان خبره مخې ته راغله نو وخت په وخت زه دغه ګورم چې د هغوی کوم خدمات یې اکثر مخې ته راشي نو خوشحالېږم هم یو خو ډېر زیات دغه جماعت سره خلک راوړي د شمولیتونه ډېر زیات کېږي څه ګڼئ د هغوی څه مینت زاري وي ورتګ وي پسې که نه د ده د دې کارونو نه خلک متاثره کېږي جماعت ته راځي یاره جي د الله په پاک ذات یقین وکړئ چې د احمد علي جان نه زه څونه خبر یم نو په دې به درته زه قسم وخورم او خانس به پکې نه شمه چې احمد علي جان ما ته تر څو حده پورې معلومات دي نو احمد علي جان ته دونه خلک په خپله را روان دي چې شمولیت او شمولیت او شمولیت ما ورته په خپله ټایم مې ته اخیسته ما ورته چیرمین صاحب مې شمولیت دی پروګرام نو ما ته په خپلو ویل چې 3 هفتو کې ټایم ما سره نشته د شمولیت چې زه ستاسو ځای ته شمولیت ته درشم نو احمد علي جان سره دونه ټایم نشته چې شمولیتونو ته حاضرۍ وکړي دا خلک چې متاثر دي دا د ده د ښو اخلاقو نه او بل کارونو نه بل دا چې لکه دا پکې نشته د هغه ځای ته چې څوک تللی دي نو زه دې ملګرو ته کله کله خاندم زه یم د معراج شپه درته خدای په پي کې 61 درکړې ده دا د معراج شپه ده کومه دعا چې کوي خدای درته قبلوي که نه نو زه یم به دعا کوي او خدای قبلوي نو د احمد علي جان ځای ته چې څوک تش تللی دي نو تش نه دي راغلي نو د دې وجې نه ټول خلک زه خپله باندې یو پیره احمد علي جان ځای کې ناست وم نو زه م ورغلم او داسې یو بل سړی م راغی نو هغه احمد علي جان ناست و د الله په پاک ذات یقین وکړه دا درته حقیقت وایم چې احمد علي جان سره زه ناست وم زه هغه سړي ډېر ښکله م کړم او دغه مو بیا په ژړا شو احمد علي جان ته ویل چې ستا دا علمو دا محبت او ستا دا کردار او ستا دا هر څه چې وینم موږ غونډ عمر په غفلت کې تېر کړه ته موږ له ټایم راکړه نو دا درته په دې ما قسم وخوړه چې هغه سړي وجړل په دې خبره باندې چېرې احمد علي جان صاحب زه دې له راغلی یم چې ته ماله ټایم راکړه زه نو د احمد علي جان داسې یو دغه دی او راتګ د خلکو داسې انداز باندې دی بس والله اعلم چې هغه کې الله څه مالکه ایښې ده خو خلک پرې ډېر زیات مین دی او خلک بس داسې را روان دي چې زه په خپله به تنګ کړی یم مولوي صاحب هلته راله تقریر ته راشه هلته تقریر ته راشه هلته نو دونه خلک دي چې والله موږ ورسره تنګ یو چې دا څونه شمولیتونه دي بالکل وی تیروي خو ژوند د ځان لپاره هر څوک ژوند ښاغلی چې د بل خدمت کې چې د احمد علي جان صاحب متعلق یو پوښتنه لرم او لازمي اوس جمعیت العلماء اسلام ته خپله راغلی کو چېرته نظریاتي د جمعیت العلماء سره د پلار نیکه د وختو تعلقات ساتي احمد علي جان صاحب دی جی اوس نه دي د احمد علي جان صاحب دی پلار بوډا شو سو او حاجي سر بلنهان جي صاحب نو احمد علي جان صاحب دی والد صاحب د دور نه چې والد صاحب ځوان او والد صاحب موږ د هغې وخت نه پېژنو والد صاحب موږ ته ډېرې غوسې هم کوي کله کله په جماعت کې نو والد صاحب د دور نه او د والد صاحب د الکواني د دور مولانا سید ګور شاه صاحب دامت برکاته مولالیه د آینه مخکې شیخ حسن جان صاحب نور الله مرقده د هغې د دور نه والد صاحب دی او بل ورځ مې ورسره ګپ لګونه والد صاحب وی چېرې برګه جنډه به مې په قبر لګي هله به د جماعت نه بس په دې دنیا کې چې یم د دغې او چې په قبر ته لاړ شم انشاءالله برګه جنډه به زما په قبر لګي نو نظریاتي خلک دي او د جماعت بنیادي خلک دي او په جماعت باندې مین خلک دي جی یعنی مطلب ښه پخه عقیده او پخه نظریه شاته لري مولوي صاحب محترم ډېره ښه خبره ده زما به خپل کوشش هم دی کو چېرته زما د ضلعي مشران یا صوبایي مشرانو سره موقع الله پاک راته میلو کړه زه به هم دغه درخواست کوم د خپل طرفه ځکه موږ له خدمتي کس پکار دی مولوي صاحب یو خبره بله هم زه کوم ستاسو په خدمت کې چې په نورو پیکېګانو کې په نورو خلکو کې هم داسې د خدمت خلک شته په جمعیت العلماء اسلام کې د اتحاد له کبله هغوی مکسر میشي یعنی مطلب ونه درېږي الیکشن لړاو نه کړي جماعت نه وړي پاتې شي په ځای خو دغه خرابې خفګانونه مخې ته راشي دغه اتحادونه آیا د جماعت خو د ځان د کامیابۍ دپاره یو فیصله کوي خو ډېر ملګري نور هم د احمد علي جان صاحب په شکل کې د ده په شان خلک پاتې شي پیغام لرئ چې یاره اتحاد مه کوئ یا دغه شانتې څه یاره جي په دغې موضوع باندې زه به دا ووایم چې زما د ذهن سرکل ډېر کم دی او بل لا چې زمونږ مشران اکابرین دي سپینګیري علما دي بل د اتحاد په بنیاد باندې چې ای کوي نو موږ خپلې حلقې ته صرف ګورو کله داسې وي چې موږ خپل یونین کونسل ته ګورو خپل ځان ته ګورو خپل ملګرو جماعت ته ګورو چېرې دې ځای کې موږ ته دا کمی راغی دا کمی راغی خو غالبا داسې وي چې د دغې کمو په نتیجه کې او د دغې اتحادونو په نتیجه باندې مشر مولانا صاحب او جماعت ته ډېر مضبوطیا میلاویږي نو د مشرانو په فیصله باندې زموږ لبیک دی مولوي صاحب محترم دا راته ووایه د احمد علي جان خپل پیکې ته ودرېدو څه خیال شته که نه قدرمن شي دا سوال خو ډېر بهتر دی احمد علي جان صاحب دی په خپله باندې داسې ذهني تیار دغې خبرې ته نو خو ملګرو د یونین کونسل او عمرونو زمو بل ورځ مو دا میټینګ کړی دی چې احمد علي جان صاحب موږ خامخا ودرو دا ځل زموږ د مشرانو مطالبه هم دغه ده چې یاره احمد علي جان صاحب دی موږ ته
دا ځل ټیکټ د احمد علي جان صاحب دي ته راکړي، ځکه چې موږ ته د مارکې سړی دی او موږ ته مضبوط کینډیډیټ دی او انشاءالله چې موږ خپل فی کې ګټلی هم شو او مخکې موږ ګټلې ده. نور کله په اتحادونه راغلي دي نو دا ځل چې که موږ ته جناب چیرمین احمد علي جان صاحب ته ټیکټ ورکړ، زموږ مطالبه د مشرانو د بقایا خوښه د مشرانو فیصلې ته موږ غاړه بسته یو. خو که چېرته ټیکټ موږ ته راکړه دا ځل نو ډېره بهتره به وي. زموږ مشرانو ته منت دی، سوال دی، که چېرته یې ومنو ده نو ډېره به بهتره وي، ځکه د احمد علي جان مضبوط په دې علاقه باندې د یوې پارټۍ موږ ته سړی نه ښکاري چې احمد علي جان مقابله دې وکړي. نو په دې بنیاد باندې تمامو یونین کونسل او عمراونو زموږ کابینو لکه د احمد علي جان نه علاوه موږ خپله یو ترتیب دا جوړ کړی چې مشرانو ته منت وکړو چې دا ځل لا ټیکټ موږ ته پی کې 61 باندې راکړي. موږ سره نور کله اتحادونه راغلي دا ځل کم از کم موږ ته په دې خلقه باندې دا ټیکټ راکړی شي، زموږ منت دی ورته.